chemistry. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. पर इन्नी वीडियो کې به موږ एग्जांपल او partially miscible liquid د دې یو دوه एग्जांपल دی امپورټنت एग्जांपल دی د پیپر حواله سره ډیر انتهایی امپورټنت دی په دې باندې به بحث کوو. په دې کې اولنی نمبر چې کوم دی واټر ایتر سیستم دی، دویم نمبر چې کوم دی واټر پینول سیستم دی. partially miscible solution یا partially miscible liquid یا partially miscible solution. دا partially miscible liquid موږ دا ویلو چې دا داسې ټایپ ابسولوټ دی، دا په لیکوډ فارم کې وي او دا په سالوینټ په لیکوډ فارم کې ډیزالف کیږي، خو partially پکې ډیزالف کیږي. چې فرض کا سلوټ په لیکوډ فارم کې او دا partially ډیزالف کېدو په سالوینټ لیکوډ فارم کې، سو اټ از کالډ partially miscible liquids وته موږ ویلو. په دې باندې دوه एग्जांपल دی په ډیټیل سره وایو. یعنی واټر او ایتر، دا ایتر په واټر کې پارشلی ډیزالف کیږي د دې سیستم وایو. فار ایگزامپل زه یو داسې یو پنل راواخلم، دې پنل ته سیپریټینګ پنل وایي. څه ورته وایي؟ سیپریټینګ پنل. دې ته زه ورواچوم او واټر ورته ورواچوم او د واټر سره سره بل ورته څه ورواچوم، ایتر واټر او ایتر دا دواړو ته زه څه کوم ورواچوم. چې کله واټر او ایتر ورته زه ورواچوم، دا مې واټر ورواچو، دا مې ایتر ورواچو، چاته د سیپریټډ پنل ته، د سیپریټینګ پنل ته. نو په دې نه بعد بیا څه وکړئ؟ سټایرینګ به وکړئ، شیکینګ به وکړئ. شیکینګ خو پیژنې که نه، یا به داسې شیکینګ وکړئ یا به یو سپیچولا راواخلئ په هغې باندې به سټایرینګ وکړئ. نو چې کله سټایرینګ هم وګورئ، دا پوینټ پکې یاد ساتئ چې 25 ډیګري سینټیګریډ به وي ټمپریچر، په دغه ټمپریچر کې به چینج نه راولئ. نو چې کله تاسو شیکینګ وکړئ او د شیکینګ نه بعد څه ټایم پورې کېدوئ، نو په دې کې به داسې دوه سیپریټ لیر جوړ شي. داسې یو لیر به په دې پرې منځ کې جوړ شي او په دې کې به دوه داسې میکسچر جوړ شي، یو به بره داسې جوړ شي او یو به داسې لاندې جوړ شي. نو چې کله زموږ سره داسې یو سیپریټ لیر پکې جوړ شو، نو چې د چا ډینسټي کمه وه نو هغه به بره پاتې شي، او چې د چا ډینسټي سیوا وه هغه به لاندې راشي. نو په ایتر او په واټر کې د واټر ډینسټي سره سیوا ده، د واټر ډینسټي سره، ډینسټي څه ته وایي؟ ماس پر یونټ والیوم ته وایي. ډینسټي سیوا ده نو واټر به څه شي؟ لاندې راشي. او بل د ایتر ډینسټي کمه ده نو ایتر چې کوم دغه دی نو هغه به بره لاړ شي 25 ډیګري سینټیګریډ باندې. فردر مخکې څه چلو شو؟ دا کم لیر چې شو، د دې لیر نه لاندې دوه څیزونه دي، یو پکې ایتر دی او بل ایتر. ولې؟ ځکه موږ خو دا ویل چې ایتر پارشلی میسیبل دی که نه، نو په دې کې به هم ایتر میکس، دلته به هم ایتر وي، بره به هم ایتر وي، دلته به واټر هم وي، بره به واټر هم وي. ها لاندې زموږ سره واټر ډیر دی، نو واټر تقریبا 100% دی، واټر تقریبا 93.5% دی. څومره پرسنټ دی؟ 93.5%. ولې؟ د واټر ډینسټي سیوا ده نو واټر لاندې ډیر راغلی دی. ٹھیک شو؟ ها بیا زموږ سره ایتر چې کوم دی چې 93.5% دا زموږ سره سره دا واټر دی، نو ایتر 6.5% په دې لاندې د دې میمبرین نه، د دې پردې نه لاندې چې کوم دغه دی، نو په واټر کې به دومره پرسنټ ایتر دا څه شي وي؟ حل شوي، ډیزالف شوي. اوس که فرض کا موږ د دې دغه نه میمبرین نه بره سوچو، نو واټر به دلته بره څه وي؟ 2% وي. یعنی واټر به دلته 2% وي په دې ځای کې، دا ما چې کوم په ریډ لاین باندې شو کړی، ریډ پوینټ باندې. او بل زموږ سره سره ایتر به څه وي؟ ایتر به زموږ سره 98% وي. اوس یو امپورټنټ خبره دا ده چې دا زموږ سره کم سلوشن جوړ شو، کم میکسچر جوړ شو، او دا زموږ سره کم میکسچر جوړ شو. نو په دې میکسچر کې زموږ سره واټر څومره دی؟ واټر 93%. نو په کم میکسچر کې چې د چا مقدار سیوا او د کم کمپوننټ مقدار سیوا هغې له موږ څه نوم ورکړی؟ سالوینټ نوم ورکړی. نو دلته واټر زموږ سره سالوینټ دی او ایتر زموږ سره سره ایتر زموږ سره سلوټ دی. ٹھیک شو؟ دلته زموږ سره واټر سره، دلته زموږ سره واټر یوز شوی دی as a solute. واټر زموږ سره یوز شوی دی as a solute، او دلته زموږ سره ایتر یوز شوی دی as a solvent. ولې؟ بره ایتر سیوا دی ځکه موږ یوز کړی دی، یوز شوی دی as a solvent، او واټر کم دی ځکه واټر یوز شوی دی as a solute. ما تاسو ته دا خبره کړې وه په سلوشن کې، په میکسچر کې چې کوم په زیاده مقدار کې و هغې ته به موږ سالوینټ وایو، کوم چې په کم مقدار کې و هغې ته به موږ سلوټ وایو. ها اوس د دې دواړو سلوشن کمباین دی، دا دواړه سلوشن چې کوم دی
د دوانو سولوشن ته موږ څه وایو د دوانو سولوشن ته موږ کنجوګیټ سولوشن وایو څه ورته موږ وایو کنجوګیټ سولوشن وایو اوس که فار ایگزامپل څوک دا کوېسچن وکړي چې آیا زموږ سره یو سیپریټډ پنل دی په 25 ډیګري سنټیګریډ باندې موږ د ایتر او دغه د واټر یو مکسچر تیار کو نو واټر به څومره وي واټر به 93% وي که فرض کا واټر 93.5% نو ایتر به پکې څومره ډیزالو شي ایتر به پکې دومره ډیزالو شي او که فرض کا داسې ته وایي چې واټر پکې 2% نو ایتر به څومره ډیزالو شي 98% په 25 ډیګري سنټیګریډ دې ته موږ څه وایو واټر ایتر سیستم نو واټر ایتر سیستم کې دا خبرې دغه شان واټر او پینول سیستم هم دی واټر کې پینول سلایټلی سالف کیږي پارشلی سالف کیږي نو اول به څه ور واچوي واټر ور واچوي پینول به ور واچوي شیکینګ به وکړي چې شیکینګ به وکړو د شیکینګ نه بعد څه ټایم به کېدوي اگین داسې سیپریټ لیر به جوړ شي څه به جوړ شي سیپریټ لیر به جوړ شي نو چې رچا ډینسټي سوا سیوا هغه به لاندې راشي چې رچا ډینسټي کم وه هغه به بره لاړ شي نو په واټر او په پینول کې اوس د پینول ډینسټي سره سیوا را او ډینسټي څه ته وایي ماس پر یونټ والیوم ته وایي نو پینول به لاندې راشي ډیر او واټر به بره کم پاتې شي نو که فرض کا دلته به هم ټمپریچر سی وي 25 ډیګري سنټیګریډ به وي ټمپریچر به څومره وي 25 ډیګري سنټیګریډ به وي نو که فرض کا موږ دلته واټر وګورو نو واټر دلته کم راغلی ولې د واټر ډینسټي کمه ده واټر بره به زیات وي لاندې به کم وي نو واټر به یو سی وي از اسلوټ پینول لاندې د پردې نه لاندې ډیر دي نو پینول به یو سی وي از ا سالوینټ اوس که فرض که بره په دې بره موږ دغه کې مکسچر کې موږ ذکر وکړو نو واټر دلته بره ډیر دي نو واټر به یو سی وي از ا سالوینټ واټر به څه وي از ا سالوینټ وي او پینول به څه وي پینول به از ا سلوټ وي د دې پردې نه بره د دې لیر نه بره خبره کوم اوس که فار ایگزامپل د دې لیر نه بره زه خبره وکړم چې آیا زموږ سره د دې لیر نه بره 95% څه موجود دی واټر دی نو واټر سالوینټ شو لاند بیا پکې پینول پکې څومره دي پینول خو سلوټ دی 5% پاتې شو نو 5% پکې سری 5% پکې پینول که فرض کدا سي یو کوېسچن د لراشي څوک نه تاسو کې چې آیا زمون سره 95% سوي واټر وي 100% به پکې پینول حل شي په 25 ډیګري سنټیګریډ نو 5% به پکې پینول حل کیږي که فار ایگزامپل دا کوېسچن د تاسو کوږي که فار ایگزامپل زمون سره واټر چې کم دی دا 30% وي نو پینول به پکې څومره وي پینول به پکې 70% وي نو پینول به بیا زمون سره سوي پینول به بیا زمون سره سالوینټ وي پس 25 ډیګري سنټیګریډ باندې نو دې دوانو سولوشن ته کمباینلی موږ څه وایو دې دوانو سولوشن ته موږ کنجوګیټ سولوشن وایو څنګه چې دلته موږ ویل هم دغه شان کنجوګیټ سولوشن دغه نو که فرض که څوک درته تاسو کې چې آیا تاسو پینول او څه شي پینول او واټر مکس کوي یا واټر او ایتر مکس کوي په دې کې به سالوینټ څوک وي او په دې کې به سلوټ څوک وي نو داسې به نه وایي چې واټر پکې زموږ سره سالوینټ دی او سلوټ پکې زموږ سره څوک دی یا پینول دی یا ایتر دی ما خو تاسو ویل چې یو سیپریټ ممبرین جوړي کله پکې واټر سلوټ وي کله پکې واټر سالوینټ وي کله ایتر سلوټ وي کله ایتر سالوینټ وي کله پینول سلوټ وي کله پینول سالوینټ وي کله واټر سلوټ وي کله واټر سالوینټ وي دې خبرو ته بس سوچ کوئ اوس که فار ایگزامپل دا ټمپریچر ز انکریز کما دا ټمپریچر ز سیوا کما دا ټمپریچر څومره ته ورسوما دا ټمپریچر ز ورسوما 65.9 ډیګري سنټیګریډ ته ورسوما نو دا دوه سولوشن چې کوم دی دا سولوشن یا دا سولوشن به مکمل څه شي مکس وشي دا سولوشن چې کله مکس شي دا سولوشن نو بیا به دغه ټمپریچر ته به موږ څه وایو اپر کنسولیټډ ټمپریچر به وایو دې ټمپریچر ته ولې په دې ټمپریچر باندې دا مکسچر دوه څه شو مکمل دا باونډري ختم کړه دا باونډري به اوس موږ ته په نظر باندې ناراضي مکمل مکس شو ها یا ورته سوي کریټیکل سولوشن ټمپریچر ورته هم وایي ورته وایي کریټیکل سولوشن ټمپریچر خو فرض کړه ټمپریچر موږ سیوا کوو نو واټر سالوبیلیټي به څومره وي واټر سالوبیلیټي واټر بیا دا چې کوم دی د دې پرسنټیج به د 30 نه 34 ته رسي او د پینول چې کوم پرسنټیج دی نو هغه به څومره شي د پینول چې کوم پرسنټیج دی نو دلته 70 دلته به شي 34 او پلس زمون سره به شي ها دا 70%
مقصد د دې دا نه چې کله موږ سره اسوي چې کله موږ ټمپریچر انکریز کوو چې ټمپریچر انکریز کوو نو سالوبیلیټي به جنرال سکیږي سالوبیلیټي به جنرال انکریز کیږي د دې نه علاوه یو بل اگزامپل موږ په پریویس ویډیو کې ورکړی وو انالین او پلس واټر که فرض کا انالین موږ وګورو په سبانه کنسولیټډ ټمپریچر باندې وګورو اپر کنسولیټډ ټمپریچر باندې وګورو یا کریټیکل سولوشن ټمپریچر باندې وګورو مینز ټمپریچر وته انکریز کو هغه های ټمپریچر نو بیا به د واټر چې کوم پرسنټیج وي هغه به 100% وي 15% مینز دا به یو سی وی از ا سولوټ او زمون سره دغه به وی انالین به څومره وي 85% به څومره وي 85% به وي نو دا زمون سره سو water ether system یا water aniline system یا water phenol system